سلامونه او احترامات ملګرو د سټډزن جرنالیزم په لړۍ کې افسر افغان تاسو په درانه خدمت کې حاضر ما د نوخار نه راغلم سیده پیښور ته روان ما دا جی زمونږه په روډ باندې بيخي مونږ اکثر خبره کوو د حکومتونو خبره کوو یا مونږ به خبره کوو د سیستمونو خو زمونږ لیمن یا عام سړی چې دی دغه دا هلی په مین روډ باندې جوړ را روانې دي سنګان دلته زمونږ پولیس چارواکي هم را روانې دي دا سیستم د پولیس په خپل الټر روانو خلک به خبره کوي چې تاسو تنقید نو سیستم ټکیدو د فارا د انډیویډوال شعور پکار دی احساس پکار دی سوچ پکار دی رفت الله ورغزه صاحب را سره ناستې سینر خبريال له سرجی دا نظام به څنګه ټکیږي زه خو حیران دریان پاتې شوم عام سړی هم لوړ راغستې د نورو میخې انسانان په یو روډ روان دي پولیس الټر روان دي نو لکه دا سیستم به اخر لکه هوپ څه دی امید څه دی ګوره دا خو ډېر غټ سوال دی او ټول نه غټ خبره پکې دا دی چې دا جی ټي روډ دی دا جی ټي روډ دی یعنی دا سر لوکل روډ نه دی کنه یو عام نری روډ دی لوکل روډ په هغه باندې دغه کو دی خو دومره ټرافیک وی دومره خطر وی دا ظالمان چې دی بالکل په دا منځ روډ باندې روانې کړي وي ورستنه ټول ډېر خطر وی اکسیډنټ خطر وی ټول بلاک ډنج جوړ دی دا مې خسنډ په خپل باندې دی اکثر دی ګاډي لخر ورکی وو پورا ګاډي اوچته خیر وکړو مونږه چې کوم دی په مونږه 11 12 13 نو دا چې دی ډېر مسائل دی د کې اوس لکه دا اداري چې هغه کار نه کوي کنه دا د میونسپلټی چې دی دا هغه مطلب لکه په دغه کې راځي ډو ریسټریکشن کې راځي هغه ډومین کې راځي چې هغه ته پکار دی چې د سیدا لکه دغه شان هغه مین روډ باندې نه پرې دی هغه پولیس لکه هری وای دلته خو دنیا اداري دي کنه دنیا اداري دي او غټ غټ پیسې علی فندونه علی ملک د ډیفالت وجه تم دغه روان دي چې اداري وایټ الیفنت دی سرجډ رضا تمرنه کومه قدرمنو زمونږ همیشه مودادای دا سیستم زمونږ دی دا ملک زمونږ دی دنیا کې مونږ ګرځو تاسو یقین په خدای وکي البته په هر انډیویډوال کې یا په شخصي څوک چې شخصي فکر لري هغه کې یو شعور دی یو پوها ده دلته بروره کده رکشه والا دی نو هم جزما په حال دی کده ګاډي والا دی کده بایک والا دی یک زمونږه کوم ادارې ته ګوري ادارې خپل کار نه کوي او عام ولستنګور د پاره وبیا 200 پولیس ولاړي په چې کله یو صحیح موقع په روډ باندې چتا ګاډي په ټریک کولی په لار کولی بهرال خبرې ډېرې دي خدا یو ناساپی سټیزن جرنالیزم مخې ته راغې دا وړې وړې ستونزې دي مونږ بخپل د برخې کار د هر ځای نه کوو خپل اواز به پورته کوو باید چې زمونږ په عام ولس کې شعور راشي او زمونږ په حکومتونو کې دا شعور راشي په لیډرشپ کې چې هغه دلته یو زبردست قانون راوړي یو پیره چې قانون راغې نو بیا به نه سانډه پر روډ ځي او نه به میخه پر روډ ځي بیا به انسانان ځي او د هغو خویونه به هم د انسانانو وي افسر افغان ته بې خبر پر را رسیدو باندې سټیزن جرنالیزم په ختمېدو دی اجازه راکړئ خاد آباد او بریالي اوسئ.